علیکم رئیس صاحب. علیکم سلام کریم خانه. دیش دقیق پرواز تا پاتې ده. کوم ځای ته رسیدلی؟ زه خو په ماهی پر کې یم. ان شاء الله چې زره رسیدم. زه فکرونه کوم چې په دیش دقیق لا ماهی پر څخه را ورسیږي. السلام علیکم کریم خانه، ډیر زره ورسیده، هیڅ فکر می هم نکول. هو رئیس صاحب، زما د زره رسیدو راز په پترولجل موبایل کې دی چې په خپل موټر کې استعمالوم. د جنرال پترولجن شرکت په نړیواله کچه د جنرال پترولجن وارد کوونکی. د پترولجن موبایل یوازې د پترولي انجنونو لپاره.